باسی ماشومان زمون دام د بابا وطن دام د دادا وطن تم باندې ډیر ګران دی تا افغانستان تم باندې ډیر ګران دی تا افغانستان دازم زیبا وطن دازم لیلا وطن دا وطن موزان دے دا افغانستان دا وطن موزان دے دا افغانستان شام زاری دا خوڑون شام زاری لدی خون شام دازم اشنا وطن درلم شفا وطن زرگین پیروان دے دا افغانستان زرگین پیروان دے دا افغانستان دازم زیبا وطن دازم لیلا وطن دا وطن موزان دے دا افغانستان دا وطن موزان دے دا افغانستان ننګرهار والی سلیم خان کندوزی د دې ولایت ولایتي شورا غړو سربیره د ملکي او نظامی چارواکو سره وروسته له هغې چین ولسوالۍ ته سفر وکړ چې په یاده سیمه کې د افغان وسلوال پوځ له لورې د دښمن پر وړاندې پراخ عملیات پیل شوي او ګڼ شمیر سیمې د دولت لاسته ورغلي. ننګرهار والی سلیم خان کندوزی هلته د ځایي خلکو او چارواکو جوړې شوې غونډې ته د خپل سفر موخه د پرمختیایي پروګرامونو پلي کول او د ښې حکومتوالۍ رامنځته کول وښوده. کندوزی خوښي څرګنده کړه چې په چین ولسوالۍ کې تړل شوي درې ښوونځي د بریالیو عملیاتو په ترڅ کې د زده کوونکو پر مخ پرانستل شول. والی د شینوارو قوم څخه مننه وکړه چې د وسلوال پوځ ملاتړ تر څنګ خپل ځوانان ولسي پاڅون ته تیار کړل. د په سیمه کې د ښې حکومتوالۍ په جوړولو کې ځایي خلکو ته ډاډ ورکړ چې هر مامور به هلته خپلې ورسپارل شوې دندې ته حاضرېږي او که کوم مامور خپلې دندې ته ور نشي دی به له دندې ګوښه کړي. والی ډاډ ورکړ چې په یاده ولسوالۍ کې د پرانستل شوو ښوونځیو ټول تجهیزات به بشپړ کړي او همدارنګه سکتوري ادارو مسؤلینو ته به لارښوونه وکړي چې په یادو سیمو کې خپلې برنامې پیل کړي. ننګرهار والی د شینوارو را بېځایه شوو کورنیو په بیرته ستنېدو ټینګار وکړ او هم یې ورسره په خپلو پلارنیو مینو کې د بیا ځای پر ځای کېدو پر وخت د مرستې ژمنه وکړه. نن چې په دې لیسه کې یا په دې مکتب کې موږ ولاړ یستو دا زما درېیم ځل دی چې شینوارو ته بالخصوص چین ته راځم. نو دا د په هغه وخت کې لږ د تصور نه بار ښکاره کېده ځکه ډېر یو ظالم دشمن زموږ استاد د ځورولو دپاره وظیفه اخیستې وه. ولې نن خوشحاله په دیم، اوله خوشحالي مې دا ده چې زموږ بچیان په ډېره خوشحالۍ باندې راغلي دلته ناست دي چې دیو مکتب خلاص شوی. او چې ما اوس ستړي مشم کول ډېر خوشحاله و. تا ګوره یو پیغام لري او دا پیغام د دې بچیانو زموږ او تاسو ته دی چې ولې دیو محرومه پاتې کېږي. او بل مې یوې خبرې وضاحت کوي او هغه ده چې دغه دشمن
چې نه دین پیژني نه مذهب پیژني نه قوم پیژني نه سپینګری پیژني نه مشر پیژني نه مکتب پیژني نه مدرسه پیژني او نه لیسه پیژني. پیغام دا دی چې د هغه مقابل کې قوي ودرېدل پکار دي او دا د دې بچیانو پیغام دی چې که په موږ او تاسې هر مشکل راځي راځي به خو د خپل آینده نسل دپاره به قرباني ورکوو، د خپلو د دې بچیانو دپاره به قرباني ورکوو چې دا کم محرومیت کې ژوند کوي. شرانو مخکې بحثونه وشو، زه نه غواړم تکراري بحث ولرم، خو خوشحاله یم چې زمن د شینوارو قدرمنو مشرانو بار بار په یوه موضوع باندې توجه او بار بار یادولو چې هغه اتحاد و اتفاق او د خپل منځني اختلافات د منځه وړلو. دا نن چې کومه نتیجه موږ لاسته راوړو او په دې ځای کې یو، دا هم په دې څرګندوی ده چې کله موږ په یو غږ شو، په یو نظر شو او خپل د منځ وړې وړې خبرو مې شاته وغورځولې، موږ تاسې نن په دې سړک کې ناست یاست. ولې پرون ورځې پورې چې وړو خبرو په ډېر عادي موضوعاتو باندې د یو بل نه خفه وو، په ولسوالۍ کې د نږدې هم شپانه کېدله. نو پیغام مې یو ځل بیا لکه څنګه چې ورته مشرانو اشاره وکړه د اتحاد و اتفاق او هغه د خدای فضل اوس ځکه زما ناستې به د ټولو قومونو په نسبت زیاتې د شینوارو سره شوي مشران دلته ناست او د خدای نه راضي یم په دې چې هغه بحثونه او ناستې چې موږ لرلې او په نتیجه کې بیا زمونږ استاد دا مشران رئیس صاحب جمهور ته لاړل او بیا هغوی راړل ننګرهار ته، ځکه د دې شینوارو د مشرانو سره وعده کړې وه چې زه به نږدې درځم تاسې به وینم. هغه ناستو نتیجه نن موږ تاسې وینو او زه مطمئن یم چې ډېر زر به هغه ساحې چې اوس موږ ته به لږ نه امن برېښي لکه تېره ورځ دا زه نه امن برېښېده هماغلته به زه او بله ناسته به په هغه ځای باندې لرو. ځای دی چې د شینوارو د مشرانو نه مننه وکړم چې خپل بچیانې په یو قوي پاسون کې زمنګ سره اوږه په اوږه ماده کړل چې نن په خپل توپک په خپلو امکاناتو د خپلې خاورې نه دفاع کړي. ځای دی چې د پاسون د مشرانو نه مننه وکړم چې کله مو بحث دې ته و چې راځي یو چوکاټ کې شو په ډېره خلاصه سینه را سره ځای په هماغه چوکاټ کې راغله. ځای دی چې د صاحب ظاهر قریب نه مننه وکړم چې کله ورسره کېناستم او د منطقې د خاورې د دفاع دپاره مو د یو چوکار غوښتنه وکړه په ډېر خلاص زړه یې راته وویل چې زموږ هم او ستاسې هدف یو دی، راځئ چې یو ځای سره مخکې لاړ شو، نن نتیجه شته. د حج اوقافو رئیس مولوی عبدالظاهر حقانی ویل چې داعش پر وړاندې پخوا هم علماو فتوا ورکړې وه چې جهاد پرې روا دی. نوموړي د شینوارو پر ستر قوم غږ وکړ چې د وسلوال پوځ سره په همغږۍ د دغه دښمن په مقابل کې جهاد پیل کړي او همدارنګه یې ترې غوښتنه وکړه چې خپل اولادونه د داعش او د طالب له لیکو څخه وساتي. په سیمه کې ننګرهار والي سره تللو نظامي او ملکي چارواکو ځایي خلکو ته په خپلو برخو کې د همکاریو ډاډ ورکړ او هم یې ترې وغوښتل چې خپل وسلوال پوز ملاتړ وکړي. ستاسو امنیتی ځواکونو او ستاسو ځوانانو با غیرت قیام کوونکو پاڅون کوونکو دښمن ته هغه جواب ورکړه چې د دوی د بادارانو به هم له یاده ونه وځي. زه ویاړ کوم په داسې با عزت او با غروره قوم باندې، روغتیا هر هغه قوم چې داسې مخور او با غیرته غروره ځوانان ولري مخور ولري هیڅ کیلاګر نسی کولی چې په دې قوم باندې حکمرایي وکړي. د یو څو ورځو لپاره بیګانه دښمنانو چې دلته حضور پیدا کړی وو ستاسې ځوانانو
د امنیتی ځواکو په کومک او میړانه باندې واقعا دوی ته غاښ ماتوونکی ځواب ورکړ او دا ځواب لا نور هم ادامه لري. فقط دوه خبرې تاسې ته کوم. په دوه درې ورځو کې به تاسې وګورئ چې همدغسې تعاول د نازیانو په منطقه کې هم راتلونکی دی. ما ته افسوس د دې ځای راتله چې داسې با غروره ځوانان او داسې مخور سپینګیري دي. دې دښمن څنګه دلته ځاله پیدا کړې وه؟ یو مشر اشاره وکړه، فقط یګانه علت یې زموږ اختلاف او بې اتفاقي وه. الحمدلله نن ځوانانو مشرانو ټولو دا درکړې ده چې بې اتفاقي زموږ کور ته غم راولي، زموږ کور ته ناورین راولي. اتحاد او اتفاق موږ ته کامیابي او سرخرویي په مخ راکوي. که تاریخ ته رجوع وکړو، وطن همیشه تاسې غوندې شملولو ساتلی ده. داسې وخت کې چې نه اردو وه نه پولیس وو، د دغو خلکو د مټو زور و چې افغانستان ازادي هم ساتلې وه، د افغانستان سرحدات یې هم ساتلي وو، او اوس هم انشاءالله دغه افغانان دي د خپله خاوره خپل سرحد خپل کلی کور به وساتي او دښمن ته به غاښماتوونکی جواب ورکړي. زه فقط لکه د تاسو اولاد تاسو ته څو پیشنهادو لرم. زه شخصا د مانه نیولې د ما تر اخري فرده پوره سرباز مې بریدمن مې د تاسو په خدمت کې ده او د ټولو امنیتي ځواکونو په نمایندګي تاسو ته عرض کوم او انشاءالله د ټولو امنیتي ځواکونو په نمایندګي وعده درکوم چې ټول موږ د تاسو په خدمت کې یو او د تاسو اولادونه یو. امنیتي ځواکونه چې هر چېرته ځي په امنیت کې 10% رول لري او 10% په ښه حکومتدارۍ پورې اړه لري. که چېرې د امنیتي ځواکونو سره یو ځای انکشاف باسازی مکتب کې صحیح بخش کې نورو بخشو کې وشي د دې تاثیرات بلا مثبت راځي. د اچین ولسوالۍ اوسیدونکو د ورغلو ولایتي چارواکو په سیمه کې د رغنیزو او پراختیایي پروژو د پیل غوښتنه وکړه. اینجا سیم که ما به دهش راولی مختبی بند کرده و چی خلاص که ما دیر خوشحالی که ده غره حکمت آوست مختبی با خلاص کرده دیمه پگ مشتیگی دی ده مکتب بنده و چی ده آوست ده مکتب خلاص مون دیر خوشحالی و سب برو دیر دو رازی با خوشی دیر دیدیم دی.